خبر ہوئی جو خدا ڈر مطابق ہے نا دم موکرا دم کر کے تو چھو کر جو وش کا شب وش ور وا چھو تا یو گلاس یو گلاس وس کر وا چھو تا بچی وا چھو گلاس وس وا زب زب میں تنگ وزن ہاں روان دی مساخیل دا وا سنگ نا اوا دا شری مخبن خاطر اغه شان چې پروسه کال څنګه غوړي اغه شان ولګو او په داسې راکنه داسې نه او سفرار ته ولا مخونه وی بم خپه ولي نه خپه کیږي او په داسې وکنه او بس درو په سبنګ یو غنم دې داخله خبوس دې زیات وي وي بس په زیات چې به کافر کار کی بڑا تا تاسو دا واس کوي پر مې واړې ته بل وړو نه راټه بل زیات راغلی او ما ته مې راپې متر ګور نه ظالمان راولم پنځه بل دې زیات داخلم زه خیر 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 نه یو راتوي چې کاکانه مې وستا په دې ځکه یې بارکې نه اشتو نه کړی ما پاسه د مور دا ستاسو استودیو غیم دا اوس ما ته کوم ځکه مال ګولې راکې چې دا اشتو دی هغه خاندې کنه نو مې لیدل ته واچو دا د شم دکان ته بیا بیا سم کوم دا بوسیاتې کړی تر لسی کنه دا بوسیاتې خارخ بیا شتو اواز دا کوي دا بوسیاتې نا جنید بچه خود اپری خود از دقیقه ولده ولی دوایی پا دستی نیز ما پا مخ دستی اولی گی دست نا ابو کارخ بدل گی بیا بس اکلا پا روس اکلا دستی منو لگو ولی نا ما دا گورو روخ تا دوا گورو دوا روخ پا کم آغاری پا کتن بیده دو او کنه بیا جنید بلال تاسو کپڑا دې چک چې پورو تر نه پته به ولګي جنشته جنشته به دا دا بس جنشته لګ بیا ودا شه وہ نہ پتہ نہیں لگی ابراد ابراد ولے گئے ابراد کرتا سر ساری ہوئی کرے مجھے نہیں سن ابراد ہوبلے پیغام پرے ہے ہاں ولے ابراد بھی کہتے سے ابراد سے اتفاق کے چلا چے ہو گئے کم ہی پنے ہم اوت دے آئے ہو گئے چے کم مڑا بھائی خدا خود افغانستان کو بارڈر پوری باسا او دم پک کم دی پنجلا چے دی ہاں او بے وہ نا ما وتوے ہم کو تل رکھے گا شی بلے خبر نہ چا اگر تم آواز کو چا ما گل نیم پٹے دا یو دا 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 بجے دے بیون جی پٹے خدا دا بل پوچھ کنے دا کنال پٹے دا دا ختم دے دے بیون جی جمنے دا ختم ہاں نا غوی چ یارا مان دا قدم بر راکے داس بکر دے یو دا مال بڑا لاڑا جی سیم دے اس لاڑا بس دا روٹے پھڑا دا شاب سنالی اوسا تھڑا شے دغه دغه ویلا کوه ته زوی درسته وباسه ها وی تړو ها تړای و وی دی ګستری کوله پټه و پارټی تړای چې ګستری کوله پټه هغه کوونه مو کوونه و ځه سره تا بوجه وروړي بوجه مې راړو خوشش دي دلی شروع کی یو داري یو دې تا خدا سکار هغه مارک مارټ کې وګړ ګولې چې مونږ پکې نارم دا ګور مارټ کې وګړ دونه چې بس هغه ما خالي شروع کی پدې عزت نو پنځوس بوجه راړم 700 کوټ اوسه زمغه هغه چې خبر راولې دا چې ظالم دې کنه چې خبر راولې کوم بیا پکې دغه دې کی دا بوجه کنه نو کم دې هغه د ښاټاټ راولې کنه نه نه